Mas a senhora vai gastar para entrar no prato? Vamos dar uma olhada de mim que é para nós, né? Thank you.
نو دته ډیر وخت نه لګي چې لکه کنټرول ورکټ ولا راشي ಹ್ಞೂ ಹ್ಞೂ
Double load ever like. Yeah. Double load direct. Thank you.
خبره دې صحیح ده خبره دې واپس کړه نو بیا به دې پخپله ویلې وي چې لکه زه اوزګار نه یم او ګورم ده سره خبره که برابرې او که نه نن تا به ویلي وي چې لکه